دغه چې کم مشران راغلي دي د دې مشرانو یو لوی لوی خاندان دی، د دې ډیر زیات رشتہداریانی به مرګرتیاګانی به مختلف ذریعے به زبده ته یو درخواست ضرور کوم چې دا کم عزت تاسو نن راکو نو تاسو ته یو خبره مخې ته ودرېده، مخالفین به بیا زما په سر باندې زما یو رور ته خبره کوي، زما یو مشر ته به خبره کوي، زما یو کشر ته به خبره کوي چې سږ تاسو هغه پزل واحد او دغه پیغور به زما لپاره بیا ډیر ګراني، ځکه چې تاسو زما سره ډیر په ښکار باندې او ډیر په ایمانداری باندې دا خبرې اعلان وشو دلته کې دې زیته رالی په دې جرګې کې مونږ ناست یو، نو زه به دې جرګې ته یو سوال کوم او هغه سوال به دی چې کم سی کم زمونږ د ټولو حیا او عزت او څنګه چې د ورورولۍ اظهار مونږ وکړو نو چې رور ته رور ووایې نو ستا هر خبره چې دغه شریکه شوه ستا حیا عزت او بې عزتي دا شریک شو، نو دغه شانتې د یو رور په حیث باندې به زه ستاسو نه کم سی کم د 15-20 ورځې چې کمې بقایې دي په دې کې به زه دا خبره تاسو ته ضرور تیره سبا ورځې خدای مکه زمونږ نه څه کمزوري راشي یا په یو ښه انداز پلینینګ ونه شي، په یو ښه انداز منډه تړه ونه شي او زمونږ په دې کار کې څه کمزوري پیدا شي او یو سړی دغه شانتې لکه څنګه چې نن مونږ خبره کوو چې زمونږ ورولي ده او زما یو ورور ته ووایي چې یاره بس څه مسله ده خو ستاسو هغه ورور خو تاسو بیللی دی، نو اوس په خبره د پښتوی خبره به په دې انداز باندې نو څنګه چې تاسو د ورورولۍ خبره کوئ نو دغه شانتې به ته زه به حیثیت د یو کشر ورور دا سوال کوم چې زما مشران یې زما مشران رونه یې، نو ما سره به په دې خبره کې دغه شان د ورورولۍ چې څومره منډی نو د نن نه وروستو ما خو دا نه غوښته چې زه د هر سړی زما سره واضحه ودرېږي یا د تصویر ولګي یا د بل څه وکړي یا بل څه وکړي، ولې چې زمونږ چم ګاونډ دی او خې بدې دي چې چاته خفګان جوړ نه شي، خو چې خبره په میدان شوه او په ښکاره باندې شوه نو کم سی کم اوس په د نن نه پس دا تاسو په خپله باندې په ځان دا لازم کړه چې زما سره د ورورولۍ اظهار وکړو، نو د رور سره به بیا منډه تړه کول غواړي، نو دا باقي ورځې چې دي نو دا به زه ستاسو نه دا توقع لرم او دا به درته سوال کوم چې زما سره به منډه وهل غواړي په خپل چمګاوڼ کې په خپل کور کې په خپل خپل خاندان کې په خپل خپل مشر کشر په هغو باندې به دا خبره کول غواړي چې دلته کې مونږ په ځل واحد نه ګټو، مونږ بنجوټ ګټو، مونږ د بنجوټ د علاقې عزت ګټو، د هغې وجه څه ده چې زما یو مشر چې دی هغه ته یو سړی پیغور ورکوي دا زما پیغور دی، اوس زه دې ته نه یم ولاړ لاول خو زما دا پروا نه وه چې په ځل واحد که وګټله چې وګټله کو بیلله چې په ځل واحد وبیلله، خو اوس زما سره تاسو په سب کې ودرېدی نو زمونږ به دا ذمواري جوړېږي، نو انشاءالله زما دا توقع ده چې په دې کې به زمونږ د ټولو یو اتفاق پي د ټولو ملګرو به انشاءالله انشاءالله کوشش پکوړ چې خسي واکړو. دویمه خبره به دا کو چې دا الیکشن چې دی څنګه چې د یو نارینه د هوټ حق دی دغه شان د زنانه هم د هوټ حق دی، مونږ اکثر څه وکړو چې په دې خبرو کې ټیک ته مونږ دا علاقه چې دا د پښتنو علاقه ده زمونږ روایت زمونږ کلچر او دا مونږ ته د دې بعضې خبرو اجازت نه راکوي، خو دا د دې ملک قانون دی او د زنانه دا حق دی چې هغه به هم خپله رایه استعمالوي، یو مونږ په دې کې چې زما څومره هم خویندې میندې دي او زما ورندارانې تندارانې دي په دې ځای کې چې مونږ څومره ناست یو چې د ورورولۍ اظهار وشو نو دا اوس مونږ یو خاندان یو یو کور یو، نو زه به ستاسو ته د دې خبرې هم سوال کوم چې یاره بعضې موقعو کې داسې وشي چې دا بعضې خلک چې دي هغه کم سړی چې کم روزګار کوي په هغې کې د هغه تجربه سې وایي، زمونږ خو اولنی ځل دی په دغه تجربه باندې نه پوهېږو خو د تېرې د دغه خلکو د تجربې نه یو دا خبره زده کړې ده چې د ماښام نه د سهار نه بوئ نه د زنانو الیکشن به نه کوو، نور نارینه تاسو به زما سره تاوان به هم وکوئ منډه به هم وکوئ مینه به هم وکوئ او اوټ پراله هم راکوئ، خو چې دغه ځای کې په دې دوکه کې راشو نو مازیګر ماښام به خپل کسان به تیار کړي او په منډه باندې به لاړ شي شپېته اتیا اوټه چې دي هغه به په بکسو کې د زنانو په بکسو کې راشي، نو زمونږ هغه مینه زمونږ هغه محنت زمونږ هغه ورورولي چې ده هغه د همیشه دپاره بیا دغه شانتې دغه کې خو دا به د اوټ ته حده پورې نه وي، زما ورورولي ته زما د مرګ د حده پورې ویلي ده انشاءالله، دا زما ایمان دی چې په دغه یو پښتو باندې پوهېږم او دغه پښتو کړم،
یو په دې والا باندې دا کو چیرې دا هم زمنګ زمواري جوړیږي چې هغه ته د ووت استعمال طریقه دا هغه ته د نشان طریقه دا منګه دغه کو زګه چې هلته کې په سکول کې کمی جنټان او بیا تیمل دای اکثر زنانه په خپل خبرو چې علاقې کې راولي نو زمنګ ضرور ولي هغه دغه چې دی هغه په بی اتفاقی کې بیا بدلیږي نو د دې بدر ته هم یو سوال کوم چې دا به زما سره په دې خبره باندې کوي پاتې شو نن